پاتې شو زما د خفګان خبره نو زه خو رشتو له ډېر اهمیت ورکوم. که برېښنا زما لور ده نو ته زما سی ها؟ ته زما رور یې نادرخانه، زما رور، زما د ابا دادا راوړې خلله. او پاتې شو زاهد، نو یې رور مې رور دی او راره مې د سترګو تور دی. پرېږده دا خبرې سړیه، راسه. تاسو خو زما سره ډېر لوی بوج کوز کو. نادرخانه، هر کار زما په شان عملي کوه، پریکټیکل پریکټیکل کوه. هر یو کار او کومه فیصله چې وکړي په هغې باندې ولاړ اوسه. پیمانه کېږه پیما. دا خبرې دي چې په هر تعلق او هر رشته کې ډېر اهمیت لري. کله کله لوی لوی خبرې ډېرې بې وزنه او تشې تشې ښکاري، او کله یو ورکوټې غوندې عمل ډېر ښه لګي. خان لاله، تاسو ډېر لوی قدم پورته کړو. فیروخسار رشته هم وغوښته او ما نه هم خفګان هم ونه کړ. اولاد اولاد بندل ډېر مجبوره کی. اولاد بندل ډېر مجبوره، خو ضرور اولاد. ته پریشانه کېږه مه نادرخانه، ته د زاهد د واده تیاری شروع کړه، خوشحالی وکړه. ټول لوی واړه پکې د خپل زړونو ارمانونه اورېږي. داجي، نن کوڅې له یو سړی راغلو او تپوس یې کولو وې مکرم څوک دی. نو تا ورته څه ویلي دي بچی؟ داجی سم تور ګنګټو، ما ورته وی مې دې نه پیژنم. نو تا چې دا سړی راتلو نو دا مور د څه لپاره دا ورغلی و کنه؟ په ورځ کې لس ځله تمبه ډبیږي، کم کم لبه زما. چې ته په کور کې موجودی نو دا جینۍ تا نن دروازې له ولې ورځي؟ خدای دې چېرته ښه شانتې را پېښ کړي چې دا جینۍ د خپل کور شي. بچی، چې څوک دروازه ډبوي نو ته ورسره خبرې مبرې مه کوه. نن سبا زمانه ډېره خرابه ده. ټیک ده داجی، خدای نصیب د خو کی. چې سره څه زیاتې نه دی کړی. کله چې مشرانو دا فیصله کوله نو زه ډېر وړوکی وم. خو اوس خو ته لوی که نه، په خپلو ښو بدو باندې ښه پوهېږي. ښه او بد پرېږده، خو زه درته رښتیا وایم چې رخصار د ټولو نه مختلفه او ښه جینۍ ده. یقینا چې هغه به ښه وي. سکه چې زما د رور خوښه ده او زما د رور همیشه ماسټر پیسز خوښېږي. خو لاله، ته لږ شان سوچ وکړه چې هغه د مشرانو فیصله. خو اوس د مشرانو فیصله د رخصار په حق ده. خو پته نه لګي چې د برېښنا د وجې نه زما پریشان. پته نشته چې مینه کې داسې ولې کېږي چې د چا خوښې ته اړ څوک ګوري او خپلې فیصلې پرې مسلط کوي. ته زما خور یې او زه تا ته د خپل زړه هر حال. رخصار چې کله ما وکتل نو ما ته داسې ښکاره شوه چې هغه زما همراز ده، لکه چې ما وړاندې هم چېرته لیدلې وه.
شاید چې په خوبونو کې. مطلب دا شو چې رخصار ستا د خوبونو خبرې. یقینا. Any objection, my lord? نه هیڅ ابجکشن نشته. زنه پیغم چې کله کله خان بابا ولیدا سی فیصله وکي چې ټول په خفه شي. خان بابا د خپل رونه خويندې د خپل بچونو زیات ګران دي. زکه ته مشره ټول اختیار ته واخل کنه. ماروخ ستا خو لګه چې عقل کار پرې خوده. د خان بابا فیصله د کانو کرخې دي. ته ریالي په ماميله کې خوم سي انصاف نو شوي. زړه قصه مرس پړه. نه نه دی برخنا بس کی د زائد نه بخزوان ملو شي. مون خانان یو مون سره خپلوی د خلکو د پاره د فخر او د عزت خبره ده. زویما چې خپل رول لمه غوخته وي خو ورګا چې دا خبره لګه سړی شي. تا ته مې وی کنه چې فلال په دې خبره کانه کیده. تاسو غوژنونه نه کانی کړی دي. زه غواړم چې برېښنا په ژوند کې بدلون ناشي. او دې زیت ته چې ګورم کنه دا زړه مې ورته خود کیږي. خوښه دې نه ده چې ته د لارې نه لري. زما کور مروانه وه. دا مطلب مې نه دی چې په کومو خبرو نه پوهېږي نو غلی اوسا. زه خو به غلی پاتې شم خو د خلکو په خولو باندې به څوک لاس کېږي. وخت ستانه بغې تشتور او چې زما خامخې نو بیا بیا خو جنت وی زاهد پکې ناشتی ته دنیا نه بی خبره. خو یو خبره ده نه یې رشو چې په جنت کې د زاهد په سنگوره او پر رخسار یې زلفې خبرې. نن خو ډېر رومانټیک ښکارې. زه خو په فون خبر کوم تا ته څنګه ښکارم. ستا عکس زما په سترګو کې دی ته غړېدلی او کپټ کخکاری او کپنا. دا خبری دی یادی ساتا دا وادن بس خزی دا مینی خبری کمی خرجا کری زیادی او سڑی سکی. دا دا حقا وقت خبری دی لگه تمان اخبالی خبری پتی ساتی ها. تا خون گب لگو مڑی زخو دا وقت پا انتظاری مو چی تا میشان و شرط پارز و کور تراشی. ستاسو کور دا زما مطلب دی خپل کور دا. دا بیا په کوم سوچونو کې غار کوي؟ زه بس سوچونو کوم. زه خپل کار کوم. ما ته ښکاري چې لاس او مزغ یو ځای نه دي. دا ستا داسې شک دی. ما ته داسې ښکاري چې ته دلته خوشحاله نه یې. نه نه داسې خبره نه ده. زه خو دلته ډېره خوشحاله یم. وهاب خفه کېږي نه نو یو خبره وکړم. وایه وایه چې څه به وایه. ته ما سره په مینه خبرې ولې نه کوې؟ خانو لکه اوس ته زما په خبرو کوم چینجې ښکارې. نه نه تا خو زما د خبرې غلط مطلب واغېشته. نو لکه دا ویل غواړې چې زه نه پوهېږم؟ ها پوهېږې خو ډېر زیات ځکه خو دې زما انتخاب کړی دی. اسه ته ماته دا ووایه چې یو سړی به د ښځې سره د مینې سلوک څنګه کوي؟ د مینې د اظهار دپاره ضروري ده چې د هغې اظهار وشي او دا د یو سړي دپاره د مینې اظهار دی. بس بس خپل حد کې اوسه.
زه زن مرید نیم ته زما ښځه یې ته به زما خدمت هم کوې او زما به منې زه به ستا خدمت هم کوم ستا به هر یوه خبره هم منم خو په بدلې کې د نه یو څیز غواړم په ما اعتبار وکړه باور راباندې وساته بس نشم کولی دا ما له خوب راغلی دی